روز پیخی ورکی نرگرزه ده غطه کم ورکتا ورکتا؟ باو ده دوخ بگر جوان که ده ورکی بیل ورکی بل کار عجب شایدی بیل ورکی بل چه ندیم زده برسره وانزه باره خوزه در غلی وامه پر اول بازی پر اول لاس مو ولار دوروی رویه بشلی تو و کاش بازی کاش بازی کم در ولار کرد پا داسیم لاس پا در وطر کوی دره چانس نمشت خدای وای وزما داس وره کې زاد بکر کندار دی ما سره څوک وره کې نس کول ما داس زاد دی دا تری نه ده دا تری داس نس کولای دا د مخ وګوره بل چانس راکی په یو چانس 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 سمانه لري زه نه دی زه دا ګرد کندار ته نه دی چې دا ارزې زه وره کې تللی ما چې چې ما ټاپر کړی دی پر هغه ځای بیا چا نه درسه کټه اوس ولې داس چې دا ها دا داس مې وبښل ها په اول ورځ دا وره کې داس کو بل جوړ نه چانس یا چانس معنا لري اوس چې زما ګوره زما استاذي په دې کې مرمه چې یو ورم داسې کړلې بل بیا دې ضرورت نشته چې ای ځینې خلک تاس تاس کې یا تاس تاس کې واژونځه تاس تاس باځنه کو دا یو باځي کې وره ولارسې ورم زه یو باځي کوم فن پکوم یو باځي په یو باځي به کې خوان به پکې و دا راکانو نه چې نصراب دا څه معنا لري اوس ولې دا دې هر وخت صفاتونه کې د ځان زدا سي ورک باځم و یا د زما سره خو بیا نسې کولای دا ورته میکړل چې دا کوټ بازی نه ده کوټ چې دا راوی وشلې ما ورته کوټ دی بلش دره شو کول ما بس ته بل ترې مکو ترې پر هغه ځای ور باندې کړ و ما ترې ونه کې کوټ ځای پر دا راوی وشل نو تا باندې وال خو ځپانی ونده وال تا دا لاس وشکر کړه چې ورکه دې لاس تر واړې وشکر دې کړ ما ورته بل ترې ونه کې کورت ځای پر ځای کورت کړ نو خو څه نه خلاصونه مو درو باندې خبرې وکړو ورته بخښ شدید از ما تقد ما دتی لاس نه دی اوس په خبرو کې ما سره زه نه دی پدانه راشین شین کی وروړه څه خبرې کړه ما عادت تا رقم دی زه گزاره کړ کی داش کړ دا گزاره کوم چې دغه و نه کوم مکسین ته بندار کې وروړه کړه ته نه کې داسې نه بندار ما عادت دی بخښه کوي ما اصاب بخي بل زی دغه ک و بخښه چای را واچو دا خو وز د ورکو کې ساکي اخ کوله چاکو د دې شي کساد کوله به زما مرشد سره کړو دا چاکوګان و سات چاکوګان لکه هغه پالت کې ساده پوس چای را واچو د نامې سو چای را واچو کی څا وکړ د لاسونو ګړې ما غورځو یا لاسونو غوځ نه غورځه ما د عادت دي اوس ته لاس نه پر خشر ده خو ما بده ته چې ماده ورته ځه داس مې وو شا چې څا و د چیشته دا هغه د ورکی جو داس کی دي ورکی خود د زد یو بخښید ما داسې خراب عادت مې دی ورکه وم نې دی زکه کې زده وای وم چې څنګه ونی زه دغه ګورم زه د دې کوټې ته شپه ورلم پوس پدې زه د هغه استادې و دا زه د شم چې دا دغه ایست دا زه دغه ښه نه ما دا چې دا ورکه په فشار ته ورټ کول نو مال ته په فشار ورکه څنګه ټکه دا بیا د بیا د بیا نه ده شم ونی سه دا سنکار یاند والا بندر خراب سو لکچ نه دی وس سم سو بندر دې بدن نه راښنه کړل ته وسار وښسته خانه ته ما دغه سو ورکه ور ټاپول کی یا نو زخه کستان نه کوم دا خطس معنا د سی عربی ژوند مشرو کی یا خو مل بدن نه جره واخ ستک شنه کړل ور ور وس څه وک عادت می دی نه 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 والا لاله څنګه عادت می مل بدن ته تک شنه کی پدې یا دغه تاسو دغه خطس دی لکه څنګه دار کم بندر ته بل دار کم سړی اندوال منډوال بارے ولې تړو بیا بندار ته کی یا نو زه خو دا غوړم ورسته ولې غوړ ورکته دا منډوال دې وای یار دې یار د پاره خو څنګه کار دی زه خو د جنگو د دې پر برابر خو سړی نه وخت از ما عادت دي عادت دي چې دا خو په جنگ کې ولو بر بزاغ راځي یا خدای دې نه کی یا مرتس جنگونه نکو دغه وک چای در واخه چای سر مو مر پام کړ دې خو ازم درته نسم کتی بالا وغرزو سر دا مرو مزم داس کمزوري ژوند نه دی کړی څه د تاسو خبرې وکړه یا تاسو تاسو بل کوم بندر الهک بالا بندر نه کو زه تاسو کیسه وکیا درځه در ولا لري شاس یا نه را زه راس داسې زکښنه ما راس وینسی تاسو بندر وکیا